د افغانستان د ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او په ځانګړې توګه د ځوانانو نړۍ د خپرونې قدرمنو مینوالو هیله ده چې روغ او جوړ به اوسئ. قدرمن دوستانو، لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ په دې خپرونو کې د ځوانانو په ستونزو، د ځوانانو په فعالیتونو او په بېلابېلو موضوعاتو کوم څه چې د ځوانانو پورې اړه لري په هغې باندې غږیږو. نو دا شان موږ هم نن د ځوانانو یوې ټولنې ته راغلي یو په احمدشاه بابا مینه کې. دلته د ځوانانو یو دفتر دی چې دوی په بېلابېلو برخو کې دلته ځوانانو ته خدمات وړاندې کوي. البته د ځوانانو د خوا نه ځوانانو ته کار کیږي. همدا شان د دغې ټولنې ډېر فعالیتونه دلته موږ لیدلی شو. تاسو هم دلته لیدلی شئ چې ډېر غونډې کړي دي او کوم فعالیتونو هغه انځورونه چې دلته لګېدلي دي کولی شئ تاسې دلته وګورئ. نو قدرمن دوستانو، تاسې د ځوانانو هغه فعالیتونه چې تاسو ته واقعا د ستایلو وړ دي هغه دلته ترسره شوي دي او ډېر کارونه شوي دي، خصوصا په دغه کرونایي ماحول کې یا په دغه شان سختو شرایطو کې چې څوک له کوره نشي وتلی، مګر دوی دومره رسک اخیستی، دومره خطر یې منلی دی، بیا هم خپلې ټولنې ته خدمت کوي، د خپل دولت سره همکاري کوي. خو له بده مرغه ځینې ټولنې بیا سپورټ نه لري، په مالي لحاظ باندې دوی ضرورت لري. نو هیلهمند یم چې دغه شان ټولنو سره مرسته وشي. په هر صورت باندې دغه ټولنې په هغه فعالیتونو باندې غږیږو چې دوی د ځوانانو دپاره څه کړي دي او څه کوي. همدا شان په دغه شرایطو کې دوی دغه اوس وخت کې چې دا د کرونایي او د قرنټین کوم ماحول دی دوی څه کړي دي. نو دلته یو دفتر دی د احمدشاه بابا مینې د ځوانانو د ټولنې دفتر دی چې زه هم همدلته راغلی یم. نو دلته ورځو او دوی سره به مرکه کوو او د دوی په بېلابېلو موضوعاتو برخو باندې غږیږو کوم څه چې د ځوانانو پورې اړه لري. نو هیلهمند یم چې د خپرونې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. نو قدرمن دوستانو، لاړ به شو د دغه ټولنې دننه به ورشو او د دوی د مشر سره، د دوی د غړو سره په بېلابېلو برخو باندې د ځوانانو پورې چې اړه لري هغوی سره غږیږو چې د ځوانانو لپاره څه کړي دي. نو د موږ سره اوسئ. قدرمن دوستانو، بیا هم د ځوانانو یوې ټولنې ته راغلي یو او له نیکه مرغه داسې یو چا سره غږیږو چې دوی په قرنټین موده کې هم ځوانانو ته کار کړی دی او خطر یې اخیستی دی. یعنې په دغه شان سختو شرایطو کې بیا هم دوی د ځوانانو لپاره کار کوي، د ځوانانو ستونزې درک کړي دي. نو د ځوانانو د ټولنې د یوې غړي سره غږیږو. لومړی تاسو مهرباني وکړئ ځان معرفي کړئ. د بخښونکي خدای په نامه زهرا نیازی یم، د 12مې ناحیې د ځوانانو شورا غړی. ډېر ښه. که تاسې راته دا ووایئ چې تاسې په دې قرنټین موده کې دلته خو ستونزې وي، مثلا د ځینې قوانین باید مراعات شي، د هغې په مراعات کولو سره تاسې کار کړی دی او خطر هم په سر باندې اخیستی دی. په اول خو دا ووایئ چې کوم فعالیتونه هم ترسره کړي. څرنګه چې پوهیږو د کووډ-19 ناروغۍ د رامنځته شوي قرنټین څو میاشتني قرنټین له امله ډېر کارونه په ټپه ودرېدلي، خو بیا هم زموږ ډېرو ځوانانو خویندو ورونو خپل تر وسې پورې خپلې کورنۍ او ټولنې ته ډېر خدمتونه کړي. لکه موږ چې د قرنټین په جریان کې د شخصي او دولتي خیریه بنسټونو سره په د کومک رسونې کې ډېر همکاریانې کړي دي. لکه ان تر دې چې موږ د اړمندو کورنیو څخه ویډیوګانې اخیستې دي دننه په هېواد کې چې هغوی سره مرستې کولې او یا هم هېواد نه بهر چې هغوی سره کومکونه کول هغه موږ ورته رسولي دي، لکه د احساس خیریه بنسټ او همداسې نور. بل دا چې موږ پوهېږو د پوهنتونونه او ټول دولتي مراکز بند شوي، نو موږ د آنلاین له طریقه خپل معلومات خپلو ځوانانو ته او خپلې ټولنې ته رسولي دي. د عامه پوهه د کووډ-19 ناروغۍ د جلوګیري لپاره موږ عامه پوهاوی هم حضوري ورکړی چې د خلکو کورونو ته تللي یو او هم آنلاین موږ هغوی ته کومکونه کړي دي او عامه پوهاوی مو ورته کړی دی. او همدارنګه د صنایعو په بخش کې کومې ښځینه کارکوونکي کوم څوک چې په صنایعو کې لاسرسی لري لکه خیاطي او ده هغوی سره موږ مرستې کړي دي تر څو چې مشتري پیدا کړي. هغوی لپاره موږ دلته غونډې نیولې دي او همدارنګه ورسره هم کومک کړی چې خپله کورنۍ په همدې قرنټین جریان کې هغوی د حمایت کړي. ډېر ښه. د دې تر څنګ چې دغه قرنټین کې لکه تاسې په خپلو خبرو کې ویل او ټولو ته معلومه ده چې ټول تعلیمي او تحصیلي مراکز او دا بنسټونه بند وو، نو د آنلاین ډول باندې تاسې د زده کړې یا کوم د انګلیسي ژبې یا د ساینسي مضامینو کورسونه څه لرئ، د خو په آنلاین ډول باندې خدمات وړاندې کول
که په دې هکله دا خو داسې چې دا قرنطین یو ناڅاپه رامنځته شو. موږ ډېر کوششونه کړي د دې په اړه، موږ غونډې هم نیولې دي. اصلا موږ خپله هم آنلاین درسونه خپل مخ ته وړو. هو موږ ځینو کورسونو کې چې موږ خپله لاسرسی لرو هغوی ته موږ په واتساپ یا په نورو رسنیو کې ګروپونه جوړ کړي دي. هغوی مشکلات موږ د استادانو مربوطه استادانو په ذریعه د هغوی مشکلات موږ حل کړي دي. خو ما چې څرنګه چې مې وویلې د قرنطین یو ناڅاپه راغی نو ځکه ډېر لاسرسی هم نشته. تاسو پوهېږئ انټرنیټ قیمت یې لوړ ده او کیفیت یې ټیټ ده، خو تر خپلې وسې پورې موږ ډېر کار ورته کړی دی. ډیره مننه کور ودان، ډیره مننه. قدرمن دوستانو، د زهرا نیازۍ خبرې مو واورېدلې چې د احمدشاه بابا مینې د ځوانانو د ټولنې یو مهمه غړې ده او د قرنطین په موده کې چې کوم فعالیتونه ترسره کېدل او ترسره کیږي نو په هغې باندې هر اړخیزه معلومات ورکړل. واقعا دوی ډېر ستر کار کوي چې د قرنطین په موده کې هم دوی هغه فاصلې مراعات کولو او د هغه قوانینو په نظر کې نیولو سره هغه خپل فعالیت ته دوام ورکوي. نو بیا هم راځو د یو بل چا سره غږیږو، البته د دغې ټولنې د یو بل غړي سره. نو د دوی کارونه واقعا د ستایلو دي، ځکه د قرنطین په موده کې موږ تاسې پوهیږو چې نه یوازې د افغانستان بلکې د ټولې نړۍ کارونه بند دي او زیاتره هغه تحصیلي او تعلیمي مراکز او بنسټونه ټول بند دي. خو بیا هم دوی په آنلاین توګه باندې دوی هغه خپلو زده کړو ته دوام ورکوي. زیاتره ځوانان اگر چې قرنطین وي هم نه، دوی هغه خپلو زده کړو ته دوام نه ورکوي. نو د قرنطین په موده کې بیا ځینې ځوانان رسک مني او د سر په بدل کې یا دغه ناروغي چې تاسې ګورئ چې د ډېر خطر سره د انسان ژوند مخ کولی شي، ځکه واقعا یو داسې ناروغي ده چې د ډېرو انسانانو ژوند یې اخیستی دی او لا یې هم اخلي. نو ټوله نړۍ د ګواښ سره مخ کړې ده. بیا هم ځوانان شته دی چې دوی د دغه ناروغۍ سره مبارزه هم کوي او ځوانانو ته خدمت هم کوي، ټولنې ته خدمت کوي. نو ما سره بیا هم یو ځوان ولاړ دی چې دوی سره به وغږیږو. تاسو مهرباني وکړئ اول ځان معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا. لطف الرحمن نظری هستم، عضو شورای جوانان ناحیه 12. ډیره زیاته مننه. که دا راته ووایئ چې تاسې خپله د دغه ټولنه کې څه رول لرئ، څه کارونه ترسره کوئ، که تاسې هم د فعالیتونو په باب وغږیږئ. بسیار خوب. ما در این اجتماع که جمع شدیم، در این اجتماع ناحیه 12 هم جمع شدیم، کمیته های مختلف داریم که در بخش صحت، در بخش تعلیم و تربیت، در بخش تحصیل ما همکاری میکنیم همیشه با این جوانا و کوشش میکنیم آگاهی دهیم که یک سلسله فعالیت ها را که ما خودمان انجام دادیم که از جمله فعالیت ها میتونم من یادآور ازشم که از کمک های دولت و رساندن کمک های دولت به مستحقینش ما کمک کردیم و با ناحیه با وکلای گذر ما کمک کردیم و همکار بودیم و در این بخش تانستیم که پیدا کنیم مستحقین اصلی را و این کمک به مستحقین اصلیش برسانیم. در این بخش ما خیلی کمک کردیم. و دوم در بخش توزیع نان و نظارت از نانوایی ها که با مو کمیت و کیفیتی که دولت همین نان داده بود ما نظارت کردیم و این شورای جوانان نظارت کرد که مو نان با مو کمیت و کیفیتش که دولت واقعا لزوم دید بود امو به مستحقینش برسه. ما در بخش کمک کردیم. در بخش آگاهی از مرض خطرناک و مهلک کرونا ما کوشش کردیم آگاهی بتیم از طریق ویدیوهای آنلاین ما ثبت کردیم. در بخش آگاهی ازی در بخش حفظ الصحه شخصی افراد ما تانستیم از طریق ویدیوهای آنلاین آگاهی بتیم. در این بخش ما فعالیت کردیم. علاوه از در بخش تعلیمی ما کوشش کردیم که اول خود ما کوشش کردیم که امی درس‌ها را به صورت آنلاین فرا بگیریم از نهادهای مختلف که من نمیخوام نام از اون نهادها ببرم. از طریق ویدیوهای آنلاین ما چون رشته حقوق هستم ما خود ما کوشش کردیم که فرا بگیریم و توانستیم که همون چنانچه پروردگار در قرآن عظیم‌شان میفرماید که لا یکلف الله نفسا الا وسعها، با مو اندازه و وسع توان خود تانستیم که اونمو مسئولیت خود ادا کنیم که کسای خانواده‌ای که واقعا توانایی اسباب برابر کردن امی که ویدیوها را به صورت آنلاین خانواده برای اطفالشان بتانن ویدیوها را بگیرن و اطفالشان جذب کنن نداشتن. ما به او خانواده در اجتماعات 3 الی 4 نفری به خانهشان رفتیم و اطفالشان را تدریس کردیم و تا امروز نگذاشتیم که درس‌های مکتبشان پس بمانه. ډیره مننه. تشکر از شما. کور ودان. قدرمن دوستانو، ډېرې ښې خبرې دغه ځوان وکړې. واقعا
دوی د دولت چې کومه وظیفه وه د دولت سره یې همکاري کړې ده د ډوډۍ په ویشلو کې د قرنطین په موده کې چې کوم کارونه وو دوی هغه څه ترسره کړي دي چې واقعا هغه د دولت وظیفه وه. ولې د دولت سره باید موږ او تاسې هم همکار اوسو ځکه ځینې ستونزې دي چې هغه د ټولنې ګډې ستونزې دي او باید هغې سره مبارزه وشي. نو دا یو ګډ کار دی او د ځوانانو مسؤلیت دی چې باید د دولت سره اوږه په اوږه د ټولنیزو مسایلو په حل کې باید همکاري وکړي. قدرمن دوستانو د خپرونې په دې برخه کې بیا هم د ځوانانو د ټولنې د یوې غړي سره غږیږو چې دوی د ځوانانو دپاره څه کولی شي یا څه یې کړي دي د ځوانانو په ستونزو باندې به هم سره وغږیږو. نو ما سره تر څنګ یوه خور ناسته ده چې دوی سره به وغږیږو. تاسو مهرباني وکړئ اول ځان معرفي کوئ. السلام علیکم، زما نوم نازیه امینزی مومن ده، د کابل احمدشاه بابا اوسیدونکې یم او د 12مې ناحیې د ځوانانو د ټولنې غړی یم. ډېر ښه. تاسې د ځوانانو کومې ستونزې درک کړي دي یا په مجموع کې ځوانان کومې ستونزې لري؟ که د ځوانانو د ستونزو په هکله خبرې وکړو، خو اول باید د اهمیت په هکله خبرې وکړو چې ځوانان د ټولنې لپاره څه دي. لکه څنګه چې ځوانان د ټولنې د ملا د تیر یعنې د ستوني فقرات حیثیت لري او د ټولنې مثلا رغنده رول هم په ټولنه کې ځوانان لوبوي او په افغانستان کې تقریبا شاوخوا یعنې د افغانستان د نفوسو 15% برخه ځوانان تشکیلوي چې ځوانان مثلا کولی شي تر ډېره حد باندې هغه د ستونزو ګراف راښکته کړي، مثلا هغه راولي انقلاب رامنځته کړي، نوښتونه راوړي او که چېرته د ځوانانو له انرژۍ څخه په سالمه توګه ګټه واخیستل شي نو د هیواد په پرمختګ او سوکالۍ کې به دا ډېر رغنده رول ولوبوي. خو بدبختانه زموږ ځوانان چې دي د رنګارنګ ستونزو سره مخامخ دي، که هغه مثلا د امنیتي لحاظه اوسي، اقتصادي لحاظه اوسي، بېسوادي لحاظه اوسي. بیکاري هغه ستونزه ده چې تر ډېره زیاته زموږ ځوانان تر فشار لاندې راوستلي دي، لکه او هغه د بیکارۍ څخه راولاړېدونکي پیښې لکه غلا، فساد، مثلا اخلاقي فساد شو یا هم د هیواد څخه تیښته. دا هغه څه دي چې د بیکارۍ څخه رامنځته شوي دي. نو د ځوانانو یوه ستونزه خو مهمه ستونزه هم د بیکاري ده. زموږ سیده دا یادونه مې وکړه چې بېسوادي چې دا تر هر حده په افغانستان کې زیاته ده، خو ولې هغه ځوانان چې زموږ مثلا زده کړو سره سره هغوی بیکاره دي. ولې بیکاره دي؟ هغوی د لوړو زده کړو یا د نیمه لوړو زده کړو د بېلابېلو څانګو څخه فارغېږي او هغوی باید په دولتي یا هم خصوصي سکتورونو کې په دندو باندې وګمارل شي. خو متاسفانه چې زموږ دغه د جذب ظرفیت ډېر کم دی او هغوی ته په پرتله باندې دا فارغین ډېر دي، بیا دوی ته کار بلکل هغوی ته مثلا په دندو باندې نه دي ګمارل شوي، هغوی بیکاره ګرځي او همدا علت دی چې هغوی مثلا میاشتې او کلونه دوی بیکاره ګرځي، اوزګار دي او وظیفه نه لري. په مجموع کې تاسې ځوانان د ځوانانو د یوې غړې په توګه یا د یوې پیغلې په توګه کومې ستونزې لرئ؟ ښځینه مشکلات خو د نورو د نارینهو په نسبت باندې تر هر حده زیات دي. ښځینه طبقه مثلا د زیږون څخه تر زړښته پورې چې د کومو ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ ده، مثلا زموږ د کوچنیوالي ستونزو نه به رانیولي تر دې حده پورې ټول به تاسو ته بیان کړم. لکه زموږ ځینې کورنۍ تاوتریخوالی دی، د ماشومانو په کوچنیوالي کې د هغوی ورکړه ده، مثلا د بیان ازادي نشتوالی دی چې دوی نشي کولی په خپلو شخصي موضوعاتو کې حق نه لري چې خبرې وکړي او د خپلې آینده دپاره خپله ټاکنه وکړي. بلکل. او د ښځینه چې دا زیاتره ښکار شوې ده په دغې موضوعاتو کې، مثلا بدۍ مسله شي په بدو کې ورکول کېږي، کورنۍ شکنجې دي، د کور څخه بهر د انجونو زورونه ده. بل زموږ عمده مشکل چې شخصا ورسره موږ لاس ګریوان یو هغه زموږ ترانسپورتي مشکلات دي. زموږ د ښځینهو دپاره باید جدا ترانسپورت وي چې د هغې په واسطه باندې مثلا یو جنۍ چې د کور څخه بهر وځي هغې سره د کورنۍ په زړه کې یو
مثلا د یو نارامي شک نه یو نارامي احساس هغوی کوي چې زما لور مثلا ووتله څوک ورته چې شی ونوي ځکه چې زمونږ امنیتي وضعیت دومره ښه نه دی نو دغه ترانسپورت که چېرته موږ ته مثلا په جدا شکل باندې بیا موږ کولی شو لاړ شو بدون د کومې اندېښنې او ویرې څخه موږ اوس اړ یو چې د مثلا که چېرته د موټر په مخکې سیټ کې موږ کینو د نارینه یو کس کاره ورکوي موږ اړ یو چې د 2 نفرو کاره ورکړو ځکه موږ ځان ته مثلا څنګ ته نارینه نشو کولی دغه امنیتي وضعیت چې زموږ دومره خراب دی او دغه ځورونه تر هر څه د نجونو دپاره زیاته ده بالکل ناوړه دودونه م یادونه وکړه او ځینې په خپله دغه ټولنې ته په کوم احساس باندې مثلا راځې ته په خپله د کومو ستونزو سره مخ شوي اگر چې موږ ګورو په ټولنه کې ستونزې ډېرې دي هغه یو شاعر وایي څومره خبرې به د خلکو اوري دلته جینۍ چې تر مکتبه رسي نو دغه خپل ځان په اړه خپله تجربه ووایي بالکل تاسې د شاعر یادونه وکړه زه خپله هم شاعر یم او په دغه برخه کې ما هم لیکنې کړي دي مثلا په خپلو لیکنو کې مې دا چې زه د دې نه ځورېدلې یم او مثلا دغه د کور څخه حتی په خپل شعر کې ما داسې ویلي دي چې د خپل ورور د دروازې نه اوازونه راپسې دي صحیح ده نه یوازې دا چې د خپل ورور د دروازې نه هم حتی ما پسې اوازونه کېږي همدغه بهرنۍ ځورونه د کور څخه د باندې ځورونه د نجونو دپاره چې د هغوی د پرمختګ او د هغوی د زده کړو خنډ کېږي تاسو نه مننه ډېره زیاته قدرمن دوستانو خپرونه دوام لري نو دلته د ځینو نورو غړو سره به وغږیږو احمدشاه بابا مینې د ځوانانو د ټولنې یو غړی ولاړ دی چې دوی سره به وغږیږو لومړی به دوی ځان معرفي کړي تاسو لومړی ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم نذیر احمد سحاق د احمدشاه بابا مینې د ځوانانو ټولنې تعلیمي مسؤل یم ځوانانو نورې کومې ستونزې دي چې تاسې په ګوته کړي دي مثلا اقتصادي ستونزې هم شته ټول پوهیږو افغانستان د مشکلات شته او هغه ستونزې چې ځوانان ورسره مخامخ لاس و ګریوان دي کولی شئ راته ووایي او بیا تاسې په هغې برخه کې کار کړی موږ او تاسو خو الحمدلله په همدغه ټولنه کې ژوند کو د 4 لسیزو دېخوا د جګړو د کورنۍ جګړو له امله زموږ ځوانان خویندې میندې دا چې په هره کچه چې خصوصا ځوانان په اقتصادي سیاسي او ټولنیز برخو ستونزو څخه هغه رنج وړي او دغې څخه زیانمن شوي دي که د هغې څخه اساسي ستونزې ته چې راشو نور ستونزې زیږولې هغه بیکاري ده که چېرې موږ بیکاري ته راشو بیکاري څخه نور ستونزې زیږل جوړ شوي که چېرې موږ د وروستی 1 لسیزې ته وګورو چې زموږ تکړه بااستعداده ځوانان چې په نورو هیوادونو ته فرار شوي دي یعنی په قاچاقي ډول اروپایي هیوادونو ته تللي دي ځینې ځوانان زموږ د سمندرونو د کبانو او د نهنګانو د خوراک شوی ده او ځینې ځوانان زموږ د غرونو کې او هغه دښتو کې د حیواناتو ښکار شوی ده همدارنګه د بهرني هیوادونو د سرحدیانو پولیسو ښکار شوی ده او د دې څخه د مخدره موادو ستونزه ده چې زموږ د همدغه بیکاري له امله زموږ ځوانان په مخدره موادو باندې روږدي شوي دي او د دې ترڅنګ زموږ ځوانان په بندباري او اخلاقي فساد سرقت غلا او داسې نور ستونزو سره مخ دي ډېره مننه تاسو د ځوانانو ډېر مهم مسایل بیان کړل مننه کور ودان تاسو هم چې زحمت مو ویسئ زموږ جونګړې ته راغلی هر کله راشئ موږ په خدمت کې یاست هیله کوم ډېره زیاته مننه د ځوانانو د ټولنې د یو غړي خبرې مو اورېدلې دا شان به د دغه ټولنې د مشر سره وغږیږو چې دوی دغه ټولنه په کم فکر سره جوړه کړې ده کم فعالیتونه یې ترسره کړي دي او کوم فعالیتونه ترسره کوي په دغه شان شرایطو کې دوی زحمت وباسي دوی به د هغه خپلو فعالیتونو په باره کې موږ ته وغږیږي نو بیا هم موږ سره اوسئ ځوانانو نړۍ ته بیا هم ښه راغلاست زما ترڅنګ د احمدشاه بابا مینې د ځوانانو د ټولنې مشر ناست دی دوی سره به وغږیږو چې دوی کوم فعالیتونه لري البته لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ چې موږ د ځوانانو سره مرکې کوو د ځوانانو په فعالیتونو او ستونزو باندې غږیږو نو دلته بیا هم راشو د دغې ټولنې د مشر سره به وغږیږو چې دوی کوم ستونزو په باره کې هم که غږیږي خو فعالیتونو باندې هم وغږیږي تاسو لومړی که ځان معرفي کوئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم صدیق الله قریشی ما د احمدشاه بابا مینې 12 نایي ځوانان شورا عمومي رئیس
ډېر ښه. قریشي صاحب دا ټولنه مو څومره وخت کېږي چې جوړه کړې ده او هغه د اول سر نه کوم فعالیتونه شروع کړي دي، بیا دا فعالیتونه وروسته څومره ډېرېدل حتما که په دې باندې لږ رڼا واچوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تقریبا په کال 1889 کې چې 10 کاله وړاندې په 12مه ناحیه کې د ځوانانو ټولنې بنیاد کېښوده چې خوشبختانه دا ټولنه چې موږ کله بنیاد کېښوده د مشرانو، د سپین ږیرو، د علماو، د ځوانانو له ډېر خوږ او ډېر ښه هرکلي سره مخامخ شوه چې تقریبا 10 کاله د موږ د دې ټولنې د فعالیتونو کېږي او موږ په مختلفو برخو کې خپل فعالیتونه ترسره کړي دي، د اجتماعي په برخه کې، فرهنګي برخه کې، تعلیمي برخه کې، ورزشي برخه کې او تر نن ورځې پورې تقریبا موږ ډېرې زیاتې لاسته راوړنه لرو او خوشحاله په دې باندې یم چې دلته په 12مه ناحیه کې د ځوانانو لپاره کار کوم او د ځوانانو لپاره خدمت کوم. ډېر ښه. د ځوانانو غبرګون یا د ځوانانو انعکاس څنګه دی؟ لکه څنګه چې د ټولنې نه معلومیږي چې ډېر ځوانان دي پکې، واقعا ته په خپله مثلا د یو ځوان په توګه ډېر فعاله ښکارې، خپله د ځوانانو بیا هغه فیډبیک څنګه دی، د هغوی انعکاس څنګه دی، د دغه او ستاسو سره د هغوی همکاري څنګه ده؟ ډېره زیاته مننه. د ځوانانو همکاري په واقعیت سره موږ سره د 12مه ناحیه کې چې کوم ځوانان اوسېږي، موږ سره کوم علما کرام اوسېږي، موږ سره کوم وکیل صاحبان اوسېږي، خویندې اوسېږي، ورونه اوسېږي، نو تقریبا موږ سره دلته په دې 10 کلونو کې داسې باور وکړئ چې تقریبا 15,000 کسانه ځوانان موږ سره دلته عضویت یې اخیستی ده او موږ سره اوږه په اوږه ولاړ دي او دغه کوم فعالیتونه او کومې کړنې او کوم برنامې چې موږ د ځوانانو لپاره لرو، ځوانان موږ سره اوږه په اوږه ودرېدلي دي او اوږه په اوږه موږ سره ولاړ دي او مننه کوم د ځوانانو نه. په واقعا دا وخت اوس هغه پخوانی وخت نه ده، په ځوانانو کې یو احساس پیدا شوی ده، په ځوانانو کې په واقعا یو درک پیدا شوی ده او د 12مه ناحیې د ځوانانو یوازینی ادرس همدغه ادرس ده چې موږ دلته په 12مه ناحیې کې ځوانانو ته خدمت کوو او د ځوانانو نه، د ځوانانو کړنو نه، د ځوانانو فعالیتونو نه، د ځوانانو ملاتړ نه شکر الحمدلله راضي یاستو او خوشحاله یم ډېر زیات چې په واقعیت سره ځوانان موږ سره همکار دي او زموږ ملاتړ دي. ډېر ښه. افغانستان که وګورو، افغانستان په نړۍ کې دریم ځوانترینه هیواد دی، په دې معنی چې په خپل نفوس کې ډېره برخه ځوانان لري او خوشبختانه تاسو سره 15,000 کسان، یعنې ډېر لوی تعداد دی. هدف دا دی چې دوی د مو په کومو برخو کې ګټه اخیستې ده او هغه عمده ستونزې که راته ووایئ چې دوی په اوایلو کې کومې ستونزې لرلې چې اوس یې نه لري، تاسو حل کړي اوسي، او کومې نورې ستونزې لري او د دې لپاره کومې حل لارې لرئ؟ زمونږ ټولنه خو تاسو ټول ته بهتره معلومه ده چې اجتماعي ټولنې دي او په مختلفو برخو کې موږ هم ځوانانو ته فعالیتونه کړي او ځوانان په مختلفو برخو کې موږ سره ولاړ دي. موږ لکه د تعلیمي په برخه کې تاسو ته ووایم، په اجتماعي برخه کې مخکې عرض وکړو درته ووایم، په اجتماعي برخه کې دلته تقریبا د موږ د ځوانانو په منځ کې ځینې ناخوالې او ځینې مشکلات همیشه په اجتماعګانو کې را پیدا کېږي چې خوشبختانه موږ د دوی د ستونزو ته، د دوی مشکلاتو ته رسیدګي کړې ده او هغه کوم ځوانان چې دلته تاسو باور وکړئ چې په دغه 12مه ناحیه کې د ما تقریبا 22 کاله کېږي تقریبا د عمره همدلته اوسېدلی یم او همدلته د ځوانانو سره په دې اجتماع کې لوی شوی یم. د ځوانانو ټولې ستونزې موږ دلته معلومې دي چې ځوانان څه ستونزې لري او څه مشکلات لري. ستونزې به د 12مې ناحیې په هکله نه وایم، د عموما د ټول افغانستان په سطحه به زه تاسو ته وایم چې زموږ او ستاسو ځوانان له ډېرو ستونزو، له ډېرو مشکلاتو سره مخامخ دي او په تیرو 6 کلونو کې تاسو باور وکړئ چې دغلته ډېری ځوانان دي چې له پوهنتونونو نه فارغ شوي دي، اسنادونه په لاس لري، حتی تر دې حده پورې چې ماسټري لري. زموږ ځوانان دغلته ټولنې ته راځي د خپل د یو کار لپاره، د یو وظیفې لپاره سیویان یې موږ ته راکړي چې موږ هغوی سره همکاري وکړو او کړي مو ځینې ځوانان مو په وظیفو باندې هم تعین کړي دي، ځینې ځوانان مو په احصایې مرکزي کې تعین کړي دي، ځینې ځوانان مو دغه کمیسیون د مستقل انتخابات کې د انتخاباتو په وخت کې تعین کړي دي او زموږ دغه فعالیتونه چې ځوانانو لپاره مو کړي او بل د تعلیم په برخه کې که زه تاسو ته وایم، د تعلیمي په برخه کې، د تعلیمي په ډګر کې خوشحاله په دې باندې یم چې تر نن ورځې پورې موږ په 12مه ناحیه کې د 500 نه اضافه ځوانان تعلیمي نهادونو ته معرفي کړي دي په تخفیف سره او هغه کوم مشکلات چې اقتصادي زموږ ځوانان درلودل په 12مه ناحیه کې او هغوی دلته مراجعه کوي زموږ دفتر ته، نو موږ دغه د 12مه ناحیې په کچه
او حتی تر کارتیناوه پورې تر 8مې ناحیې پورې او په 12مه ناحیه کې چې کوم دا پوهنتونونه دي دوی سره موږ د قراردادونه امضا کړي دي چې هغه ځوانان د موږ اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ دي دا موږ تاسو ته معرفي کوو چې هغوی موږ سره پوره همکاري کړې ده په دې برخه کې او هغه کم ځوانان چې موږ اقتصادي مشکلات درلوده په 50% یا 80% تخفیف باندې هغه ځوانان موږ پوهنتونونو ته معرفي کړي دي. ډېره مننه کور ودان که په وروستیو کې البته ستا د خبرو په وروستۍ برخه کې که کوم پیغام لري کومه طرحه لري ځوانانو ته نو مهرباني وکړئ. او د طرحې نه مخکې به زه دا وایم چې موږ مخکې ما په ځینو مسایلو باندې تفصیل هم ورنکړه په اجتماعي برخه کې په فرهنګي برخه کې په ورزشي برخه کې په تعلیمي برخه کې په دې ټولو برخو کې موږ ډېر فعالیتونه کړي دي. دلته تقریبا موږ 4 قوي شوراګانې په 12مه ناحیه کې لرو چې د وکیلانو شورا ده د علماو شورا ده د ځوانانو شورا ده د ښځینه شورا ده چې دا موږ ټول سره هماهنګ استو او په هماهنګي سره موږ دغه خپل فعالیتونه په 12مه ناحیه کې چې دا ترسره کوو او د ورزش په برخه کې مو ډېر زیات زحمت ویستلی کار مو کړی دی. دلته تقریبا د فوټبال 18 ټیمه موږ په دې 12مه ناحیه ساحه کې لرو او همدغسې د والیبال ټیمونه لرو همداسې د کرکټ ټیمونه لرو چې په دې برخه کې موږ ډېر زیات تورنمنټونه نیولي او دغه رزمي کلبونه تقریبا داسې باور کوي چې 15 کلبه په 12مه ناحیه کې موږ رزمي کلبونه لرو چې دا رزمي کلبونه هم ټول موږ سره دلته متحد دي موږ سره همکار دي. هغه برنامې موږ هغوی لپاره لرو موږ کلنۍ برنامې لرو د کال په طرحه کې چې موږ د کال په لومړیو کې طرحه جوړو د 12مې ناحیې د ځوانانو لپاره هغه طرحه موږ سره موجود ده. دغه ټول مسایل موږ په طرحه کې شاملو بیا خپل فعالیتونه ترسره کوو او د پیام په حق دې وویلې چې مننه کوم تا نه بیا هم ډېره زیاته او زه ځوانانو ته یو پیام لرم چې سره راټول شئ سره متحد شئ سره راجم شئ او د دې بې اتفاقي نه څه نه جوړیږي. دغه 40 کاله د موږ او ستاسو په وطن کې بې اتفاقي ده نفاق ده حالت د موږ او ستاسو وینئ چې وطن زموږ او ستاسو در په در ده ولس زموږ او ستاسو در په در ده دا هر څه په څه کېږي په بې اتفاقي باندې شوي دي. که چېرته زموږ ځوانان په واقعیت سره متحد شي یو موټی شي یو لاس شي نو دغه ستونزې او دغه مشکلات چې نن سبا موږ او تاسو په دې وطن کې لرو دا ستونزې او دا مشکلات به انشاءالله تعالی زموږ حل شي. دغه زما پیام د ځوانانو ته چې سره متحد شئ ګذشت ولرئ صبر ولرئ یو بل ته او یو بل ته تیر شئ زغم ولرئ یو بل ته. ډېره مننه له هر اړخیزو معلوماتو نه د ټولنې او د ځوانانو په هغه فعالیتونو او ستونزو دواړو باندې وغږېدئ. ډېره مننه کور سلامت اوسئ. مننه تاسو د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو او په ځانګړي ډول د ځوانانو نړۍ خپرونې قدرمنو مینوالو دا وي هغه مرکې چې د ځوانانو متعلق وي او د ځوانانو د فعالیتونو او د ستونزو څرګندونه یې کوله او هیلهمند یم چې دغه مرکې او دا راټول شوي معلومات مو ټول تاسو ته په زړه پورې وي خوښ شوي وي ځکه ټولې خبرې د ځوانانو متعلق وي. دغه خلک د ځوانانو لپاره ډېر کار کوي دغه ټولنې لپاره د دولت سره یې همکاري کړې ده او همداشان د ټولنې کم هغه ټولنیز مسایل چې دي ټولنیزې ستونزې چې دي هغې حل کړي دي او هغه څه چې باید یو د دوی د یو ځوان سره مثلا ښایي چې هغه باید ترسره کړي دوی هغه خپل مسؤلیت ادا کړی دی بلکې د خپل مسؤلیت نه لا ډېر کار کړی. واقعا تاسې په خپلو خبرو کې واورېدل نو دغه شان ځوانان دې لا ډېر شي. نو قدرمنو دوستانو تاسو نه هم ډېره مننه چې د خپرونې تر دې دمه مو ملتیا وکړه. تر بیا چې بله خپرونه کې ستاسې په خدمت کې حاضرېږو تر هغې له الله په امان.